Assalamu alaikum. Welcome to course 𝗙𝗹𝗪 𝗪𝗵𝘆𝘀𝗀𝗀 instructor Muhammad Ali. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړی دی او موږ تقریبا ډېر ډسکشن وکړو. نن موږ راځو چې په هوم ټیب کې موږ سره یو ګروپ دی نومېږي سیلز. په سیلز ګروپ کې موږ سره انزرټ، ډیلیټ او داسې مختلف قسم کمانډونه دي، په هغې باندې موږ ډسکشن وکړو. ډېره زیاته هم د پریکټیکل لایف موږ سره یوز کېږي. زه راځم ګوره ما ایکسل کولا وکړو او دا ما سره ګوره ډیټا ده، یعنې دا ډیټ دی، کسټمر نیم، آیټمز، کوانټیټي، یونټ پرایس، ټوټل پرایس. زه اوس ګوره غواړم که نه زه یم چېرې دې کې زه څه وکړم، یعنې کسټمر اډرس هم ماته پکار زه یم چې زه څه طریقه وکړم چې دې کې زه یو کالم ایډ کړم. زما له پکار دی چې صرف دلته کلیک وکړم په دې ځای کې، په دې کالم هیډنګ باندې، او دلته به راشم انزرټ ته او په انزرټ شیټ کالم باندې به کلیک وکړم. اټومیټیکلی به داسې دې کې کالم ایډ شي. زه به دلته ګوره کلیک وکړم چېرې اډرس، دا اډرس څه شي، داسې یو رینډم یو اډرس به ووایم. ما څه به څه شی راشي، مطلب د اډرس لپاره څه شی راغلی، ما څه کالم. نیکسټ ګوره دی که نه انزرټ شیټ رو. زه مې یاره یعنې دې ځای کې زه څه یا داسې یو بل کسټمر په دې ځای کې زه ایډ کړم، یو رو ماته ضرورت راغلی، صحیح ده. زه به دلته کلیک وکړم او څه به وکړم، انزرټ ته به راشم، انزرټ شیټ رو باندې به کلیک وکړم، اټومیټیکلی ما له دې ځای کې رو راشي. بله اسانه طریقه، یعنې دلته راشم ګوره زه یم چېرې دلته زه کالم ایډ کړم، کلیک وکړو کنټرول شیفټ پلس و اټومیټیکلی به تاسو کالم ایډ شي. که دلته ته کلیک کوئ ته چې روز ایډ کړم، کنټرول شیفټ پلس و اټومیټیکلی به تاسو مطلب نوې رو به درسره راشي. کنټرول شیفټ پلس نوې رو دپاره او نیو کالم دپاره. هغې نه علاوه موږ سره دی انزرټ شیټ، مطلب دا انزرټ سیل، یعنې که دلته راشم ګوره زه داسې بیک شم، زه یم چېرې دې ځای کې زه یو سیل ایډ کړم، زه به دلته راشم په دلته به کلیک وکړم، یعنې دې ځای کې ما کلیک وکړو، صحیح ده. او دلته به راشم انزرټ او انزرټ سیل باندې به کلیک وکړم، اټومیټیکلی ما له څه شی راکړي، یو سیل به راکړي. یعنې زه ګوره دې بل شیټ ته رالم او سپوز که دې ځای کې ما داسې ډیټا واخیستله، صحیح ده، کنټرول انټر مو ما څه ده. اوس ګوره زه یم چې دې ځای کې زه یو سیل ایډ کړم، زه به انزرټ ته راشم او په انزرټ سیل باندې به کلیک وکړم او دا به دې ځای نه اوکې کړم، اټومیټیکلی دې ځای کې ما له یو سیل سپیس راغلی. بیا دغه شانتې انزرټ شیټ، انزرټ شیټ څه ته وایي، که په دې ته کلیک وکړې نو تا له به څه درکړي، نوی شیټ به درکړي. یا دلته راشه په دې پلس باندې کلیک وکړه، د دې ځای نه هم ته نوی شیټ اخیستلی شي. یا دلته رایټ کلیک وکړه او انزرټ باندې کلیک وکړه، د دې ځای نه هم ته مطلب نوی شیټ اخیستلی شي، خو د دې څه ضرورت نشته دی. په پلس کلیک کوه یا راځه دلته انزرټ په انزرټ شیټ کلیک وکړه، د دې ځای نه ته نوی شیټ اخیستلی شي. څومره شیټ تا ته پکار یم هغومره شیټ ته اخیستلی شي، انلیمیټډ شیټ ته دې ځای کې اخیستلی شي. بیا زه راځم چې نیکسټ موږ سره ډیلیټ کمانډ دی. څه شی دی ډیلیټ کمانډ، یعنې زه دې ډیټا ته رالم او دې ځای کې ما څه واخیستو، کنټرول شیفټ پلس سره ما یو نوی کالم واخیستو. زه مې یاره دا غلطي وشوه، بېرته ډیلیټ کوم. ته دا دلته کلیک وکړه او دلته راشه ډیلیټ، او یا دلته راشه ګوره په دې کلیک وکړه او په ډیلیټ کالم باندې کلیک وکړه، اټومیټیکلی به دا ډیلیټ شي. دلته ګوره کنټرول شیفټ پلس سره ما یو نوی رو واخیستم چې راځي بېرته ډیلیټ کوم. دلته راشه ګوره ډیلیټ شیټ رو په دې کلیک وکړه، اټومیټیکلی به دا څه شي، دا به ډیلیټ شي. یا ګوره زه دې ځای ته رالم، سپوز کې دا ما سره څه شی دي، یعنې زه یم دا سیل ما اخیستی، دا زه بېرته ډیلیټ کوم. دلته راشه ډیلیټ او په ډیلیټ سیل باندې کلیک وکړه، دا اوکې کړه، اټومیټیکلی به سیل څه شي، هغه سنګل سیل به ډیلیټ. دلته راشه ګوره زه یم چېرې دا شیټ ما اخیستی، دا زه ډیلیټ کوم. وګوره دلته راشه په دې ډیلیټ شیټ باندې کلیک وکړه، اټومیټیکلی به دا شیټونه به څه کېږي، دا به ډیلیټ کېږي. یا پرې داسې رایټ کلیک کوو، ډیلیټ باندې کلیک کوو، د دې ځای نه هم ته رایټ کلیک او ډیلیټ، د دې ځای نه هم ته څه کولی شي، هغه شیټ ډیلیټ کولی شي. دا موږ سره د انزرټ او د ډیلیټ باره کې خبره وه. زه امید لرم چې تاسو په دې باندې پوه شوي سئ. تھینک یو سو مچ، والسلام.